توکړه موضوع درته خبره کوي نسی ما تر دې پر درته وکړه چې ابلیس په دنیا کې ژوند دی نو آرام نه دی کتل منځ کې دی په عذاب دی کته ذکر کې دی په عذاب دی کته قران وای دی په عذاب دی کتل منځ کې کده کلمه وای کته بسم الله وای کته اعوذ بالله وای کعذاب هر چې وي دی سوځي په عذاب دی تاسو ګوري دا علامه حتی په انسان کې کده شیطان لا ډیر زور کړی دا قران عبادت ته ډیر ریسک نه ستای ور دې صورت نه ولای پس وځي امي اقامت السر دغدي ابلیس ده پر وجود ډیر غلبه کړی البته ابلیس ده پر وجود کړی ابلیس وځي قران نور نه لري دا دوام اقامت دی چې ابلیس په دنیا کې پر ایښی دی ځکه چې لوی مردود دی خدای تعالی پر دې چې عذاب ډیر ورته وایي ایښی دی درې اقامت یې دی وروره په قانون کې د دنیا دا یو ترتیب دی یو څوک چې یو ډیر ناولده ځای ته ځي او هغه څوک په دربار کې د خدای ډیر نازولی وي پر مثال فکر وکړي یا په دربار کې د خلکو ډیر ګران نو د مخه تر هغه سړي خدای یو ډیر با تجربه یا د انسانانو ډیر با تجربه سړی حضرت محمد رسول الله خدای تر امت د مخه کوي رسول علیه السلام وایي زه تر تاسو د مخه یم زه تللی یم د مځکې شکمته تاسو یو ناولده ځای ته راځي چې هغه د مځکې مابین دی هغه د للمانو مارانو خونه ده هغه د یوازي والي خونه ده هغه د جدایي او د فراق خونه ده زه هلته تللی یم د مځکې شکم ما درته نیولی دی چې تاسو پسې راسئ دورې زه هلته ستاسو دپاره ترتیب ونیسم زه ستاسو شفیل مذنبین سم تاسو د عذابو څخه د قبر او له تکالیفو څخه نجات ورته در ذکر رسول سلام پر مرده مخه تللی دي په آخرت کې تر مرده مخه راپورته کیږي د آخرت په نظر آخرت مو اعلان کړی عالم صلی الله علیه وسلم ترتیب راته په هر صورت خدای تعالی عز وجل په خپلو لویو حکمتو باندې په باره کې د دغه اسرارو په خپله ښه پوهېږي روایت وایي عیسی علیه الصلوة والسلام مبارک پر یو کله باندې د یو مړي راتېرېدی په پښه یې ووهل او ویې ویل ول خدایه دا زما سره وژغه دغه کله د دې کلې نو سترګې نه وې غوږې نه و فقط هډوکی و د کعبه د پسه کوټۍ شارتو ځینې ورژو وی خورو نور نه وغورځو دغسې د یو زاړه قبر یوه کله فقالت یا روح الله دا کلې وویل دغه جمجمې دغه کلې وویل ول ای روح الله خبرې را سره وکړه دا دې زه در سره ګډ شوم کل من انت ته څوک وی ته سړی وی ښځه وی چې وی قل یا رسول الله زه سړی وم مگر ډیر ښایسته څوک وی قل انا الملک الزمان قضا و قضا زه د پلانکی زمانې پاچا وم دونی می منځانې می دونی می مریان و داسې می تختو داسې می هیبتو داسې می عزتو داسې می دبدبه و زه چې بروانې دلم په زرګور انسانان به زما په شا پسې حرکت را کو دا عجبی وی دا عجبی وی دا ټول به ول دانو څنګه سو ول صاحب اوس می بدن خبر نه يم سر می دادی دلته دی د لاس ته می دیوالونه جوړ سی وی شي می چا د خوشت دي مشکل دي نس می په کوم دیوال کې کار سوی دی کاګلې پکړې دي ګوره چې څو زره دازه تقسیم سو يم زه په دغه ځای کې دم روح می نه پېړم په کوم عذاب کې دي شي دې نه پېړم چې چی دي عيال می څه خبره يم چې تاسو ولا سپاو لشکر می څه خبره يم چې تاسو دا د دنیا اغه حقیقت او د دنیا حقیقت ګران اوروره ساتي درې ممبر حالات په سر اعظم حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مبارک چې په دغه ایام کې د مرزي سره مخامخ شوی دی ګوري اوروره دغه ایام یې اغه ورځې وي چې تر پرونه پرې ماتاسته او نن سهار یې په خرقه شریف کې مرتاسته دا بیان تکرار وکي چې د ان حضرت سلام د زیږی دوه ایام وي د تخلق انتظار کې خوشالي کولې چې اوس به پیدا شي اوس به وزي بیرته په دې بل لحاظ درته وایم همدغه شپې وي
چې اصحاب کرام مؤمنان ازواج مطهرات بیبیانی مسلمانانو انتظار کیش چې اوس به محمد رسول الله د وفات رغوسی اوس به محمد رسول الله د وفات رغوس ټول انتظار کیش تر څو چې هغه رغ پر دوی باندې وسو او دوی د رسول علیه السلام د وفات سره مخ شو. نو دا دی موږ د رسول علیه السلام د ناجوړۍ ابتدایي مرحله ګران ورونو ته چې تاسو اوس مرګ وپېژندئ او د مرګ اقسام او د مرګ ترکیب مو وپېژندئ. موږ دا دی وهغه نامرده مرګ ته بېرته راځو چې زموږ وحدیت چې لا هم یو ګړی مهلت ورنه کوي. خپل وخت او ثانیه چې راورسېدله مرګ خپل کار وکړي. دا د ناجوړۍ حصه در الحضرت سلام ځان ته وروره وسط د رسول علیه السلام لري. ځکه زه دا یو نقي د مخه شروع کوم تر څو چې موږ هغه وسطونه د رسول سلام چې په سروري چهارشنبې کې مې تاسو ته یادوري کړه ما دغه وسطونه بیا د الحضرت سلام تاسو ته راسي. دا دي اوس یې واړو. نو بېرته داسې درته وایم یوه شپه د شپو وه ګرانه امته د رسول علیه السلام فکرونه منو کې راټول کړئ. میاشت وروي پروا نه لري که دا نن ورځ نن د ګرمۍ د زحمته د تکلیفه سره مخامخ یاست هېڅ باک نسته. رسول الله علیه السلام دغه حال در په یاد کړي چې رسول الله علیه السلام پر زکندن و او ټول ازواج ورته ناستې وې. امامین سر په خاورو لړلی و. بیبي فاطمه زهرا په څېر ګرېوان ورته ناسته وه. دا هغه حال تاسې په یاد کړي. نو دغه زموږ حالي حال اوس د پاچاهي حال دی چې سره ناست د بیبي عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی وای رسول علیه السلام یوه شپه زما سره واری درلودی په دغه شپو کې کله چې فخر الموجودات زما په ځای راننوت پس له دې څخه چې زما ځای لږ تود کړي نو یې خپلې مبارکې سترګې ما ته راواړولې. ویل یا بیبي عائشه ته اجازه شته چې نن زه وزارت ته د بقیع ولاړ شم او د اهل بقیع د پاره جنت بقیع هم جنه منوره کې وه هجره ده چې رسول علیه السلام اره ورځ وروتی د هغه اجره ده چې رسول علیه السلام وایي که څوک په دغه اجره کې کښېښول سو مړ سو او په دغه اجره کې کښېښول سو دا به زما په بغل کې په اخرت کې راکښېني. د دغه اجرې د خلقو سره حساب کتاب عذاب سزا جزا نسته. په آخرت کې جنت بقیع هجره خدای په جنت کې داسې ټک وهي لکه سترخان چې یوه ښځه پرې همځکه ټک. خدایا مرګ مې په مجنه منوره کې که په جنت بقیع کې مو کښېږده د نیک عمله سره ځو خو نو ځو. دا مبارکه وایي ما رسول علیه السلام ته وویله چې فدا جسې زما مور پلار تر تا ای محمد علیه السلامه که په جدایي وي په یوه دقیقه مې نه پېرزو کېږې چې راڅخه جلا سې د بغله. والله یا رسول الله ستا یوه دقیقه پروته مې د خپله ځانه سره تر دنیا و ما فيها خوښه ده. اما دا چې ته مدینې منورې د اجرې د پاره بخښ غواړې ځې نو زه ستا کوم ممانعت نه کوم مهرباني وکړه. رسول علیه الصلاة والسلام اجرې ته را روان شو. د رسول علیه السلام یو مرایي و محیوبه ورته ویل کېدی رضی الله عنه دی مبارک هم تر شا په پسې په بل یوه چې عبدالله بن مسعود رضی الله سره رالی تر سهاره پورې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارق قبر ته ودرېدی او د ارق قبر د پارې دعا وکړه. د ارق قبر د پارې استغفار وغوښتی. دغه اصحابي وایي وای والله زما داسې شوق سمال خدایه کاشکې زه مړ وای او محمد رسول الله دغه سره ته ولاړ وای زما د پاره مخ. سهار چې را روان شو ما ورته وویل یا رسول الله دا نن عجبه شپه وه تر سهاره پورې دې ویوړل تر سهاره پورې د دې مړو د پاره بخښ وغوښتی. ده راته وویل چې زویه یو بنده چې خدای تعالی په مابین کې د دنیا او د آخرت اختیار من کړي دا بنده باید نو څه شي وغواړي. دا بنده باید د آخرت خوا ګوره کنایي خبرې ورسره کوي. دا بنده باید د آخرت خوا وغواړي. ویل یا رسول الله زه نه سم پوه ویل زه خدای په دنیا او په آخرت کې اختیار من کړم چې په دنیا کې ژوند غواړې او که دې آخرت ته ما آخرت خوا خوښه.
دون يفوكي في عجزان وفاس تجد ببعشتين صديقة رغها واي واي داو راز دا شنبيه شنبيه وياك شنبيه كخدام جنيه من وريتا بوتلاس وجنتي بيقعيت الدير دي ذاك فشنبيه وياك شنبيه رسول عليه السلام ديرك واي دا شنبيه فوران محمد الرسول الله تكور ترالي تبي وينيوي ناجولسو داي مبارك چه ناجولسو ناجولي الدوام فيدا كره در سروره چار شنبيه بولي فدغة تيرة جمعة تيرة سوال فداس تاريخ باني نو رسول عليه الصلاة والسلام مبارك شدغة أغا ورز ده جمعة شفا فرده باني برابر سوال يا ده چار شنبه ورز فرده برابر سوال چه رسول سلام تصحات پيداكي سرور چار شنبه پنام سوال نو رسول عليه الصلاة والسلام جمعة فشفا تردغة شسو ده جمعة فورز باني مسجد نبوية تراوت ترتيب دراوتلو ده حضرت محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم او ويناده ده فلان جه دولوه گران اوريدون كي جي ورته متوجه استي پداش بو كي چه ده اينا جوده وو فمجنه منواره كي مؤمنان اصحاب كندياني يتمان عاجزان مسكنان امچان مهاجر انصار طول فمجنة من وراكي بغال مغالو را طول بوا رسول عليه السلام بفصلة تبث يواري مبارك استرج را پورتك لي وليا ببي عايشي سال اورما فزجي ترتا قربان سما اي سراغ دجوان زمر اي محمد الرسول الله ستا اصحاب مهاجرو انصار تابعين مؤمنان را طول جي ستا دجت فأمي جي آخر در رسول عليه السلام طاقت ونسو ترسو چه دای مبارک اوشکی ده حسرت پرخبل مبارک مخبان جراتو اکره حضرت علی کرم الله و جوه رو اوشتی ولی اسد الله پا مسجد نبوی که چه حالو ده مبارک سرگی ده اوشکو چخلده کسی ولی یا رسول الله کندانو یتیمانو مسکنانو عجزانو ستاد سرگو انتظار در رو دی رسول عليه الصلاة والسلام مبارك ميكو رسول عليه السلام مبارك حضرت علي كرم الله وجوده تدا خبر هوايا وفصل إغيث خير عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه أو حضرت فغدل رضي الله تعالى عنه دعوا أصحاب كرامي رأوا مشتله چه رسول علیه السلام مبارک خپل لاسونه د دوی پر اوړو تکیه کړل د جمعې مبارکه ورځ وه مبارکې پښې یې په مځکه پسیس کېدلې را روانو مسجد نبوي ته رالی اصحاب کرامو چې د رسول السلام مبارک وژړ مخ ته وکتل د ناجوړوی و سر مبارک یې تړلی و مبارکې پښې یې پړسېدلې وې په مځکه پسې راڅکېدلې ټول په چغا رسول په ژړا سول حضرت محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك شرالي تر منبر لانجك شنستي حضرت بلال هو تيول وال اي بلال ناروك كتوك فاتي وچراسي دخبل نبي تخدا اماني واخي خدايا عجب ورازي جي فدنيا كرا وسكلي جي فنادا بلال موزم در رسول الله نارا وکر قل او مؤمنانو محمد الرسول الله را وطلیدی که تاسی زیارت کوئی کل چراغ در رسول الله واوری دستو چی دی را وطلیدی فاجتمع صغیرهم و کبیرهم و ترکو ابواب بیوت مفتحتن طول دو کورو دروازی پریشوانی دکانون اخلاص پریشوان د کورو را وکی حتی وای شدی زوالانی فیغلانی د شوق د رسول الله لس مخ مسجد نبوی تر ایله سیوی وای پای په مسجد نبوی کې داسې آل تیرسو چې نر وشدی سره ګډ واټولې زوال سپینډری لوی وکشنی سره ګډ واټولې ټول فریاد کاوه زور یې وهه چې د محمد رسول الله وغدوها مخ ته وګوري چې توره دې دی بینې نا جوړو خدایا عجب بے نیاز خدای ہے تاسو ګوري وروره یو نیم زر کاله باندې تاسو ته کیسه کوم تاسو چې غاری وې جاړي
هل أصحاب أبو بكر تتك مصالوا هو ماري فاروق بتشيريو حضرت عثمان بن نورين بتنجو حضرت علي بتشيريو وي وي بن فاطمة بتشيريو إمام حسين بتكون إمام حسن بتكون أبي بياشي تنجو بطورة كوتك يا وادي ناس سرطاج قربان سمع صاب صالو قلان ورونو رسول عليه السلام مسجدنا فرخبل من بربان جو ودره دي او وسط يا وكي ده مبارك في وسط كي ايلو يخبري وكري كده ده وسط يا وحي صدا دي اصنو جواب ده مبارك في المنبر ودره دي قل انا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب بن هاشم العربي الحامي الذي لا نبي باجي سبحان الله خلقه ذو محمد يم ترنا مجب كرمان سما انت عبد الله زويم عبد المطلب المسيم تسلمات بالنبي نس اعلموا ان نفسي قد نعيت وهان فراقي من الدنيا وامت ازما خبر سني كيف ما وستاك ترما بين فراق وجدائي راضي زلجة دنيا تخزمة او زد خدا واللقاك ملاقكي جم رسول عليه السلام وويل قل ايه ازما اصحابو زد مال دا پارا نجارم فمبارك استرقو كي وشكي دا دريابو دا مرغلور و پرشان فر وقتها مخراس سيدلي اصحابو تول يا رسول الله تشيش تجاري دور تول زد دنيا پا خاطرو نجارم مال فخاطر و نجارم مال من ادري پاتا سوي پر بي بياشي چي وفاچن لئے نجارم انو تا پر چشي جاري والفوا حزني على فراق امتي زما غم غم پر جدائي دا امت دي زب امت کسي جارم ايها الناس اسمعوا وسيعتي ورعوها واحفظوها او امت زما پر وسط غوڑ ونیسی زما وسط عملی کی حفظی کی او سنو رسول علیہ السلام پس دا اشکی دا توی دو تا چی دو اصحاب سر توی کرے اصحاب دا مبارک ترلی سر تا کتل پرسی دلو فشو تا او دا جدائی واقعات یا ترستر گو دور دور کی جی بی بی آشا چه ده پر جه ترشا پا پرده که ولار اور ده کتلی بی بی آشا بی بی فاطمه پا دروازه که ولار و سیلی ده دکاو ده مبارک مخبل وسط که عجبی خبری کلی دی خود ده وسط یه شبایه چه ماستای سرواده کلی و لادی بایان وان ولی ایوه الناس ای انسانان راسی چه ده عربی افریرده ما راسانیش که افشتو ترجمه کوم زد خدای رسول وم فاتتم احکام مفصل را ورسول حلال می در تا بیان کرده حرام می در تا بیان کرده متشابهات آیاتونه محکمات آیاتونه می در تا بیان پس در صدی قیصر در اسمان و کنگرو تا پورتا کی ول اللهم ای خدای قد بلغتو ما ستا پیغام و در امت رسولی دی خدای ما خپد رسالت انجام تا رسولی مگر پر امت را اوڑا او امت علیکم بالجمعات والاستقامت او امت از ما مدی اتفاق کی رزی تل پی او جمعات کی گرزی تل یو لاف ہو سی تل پی اتحاد ہو سی بیا اس ترگی اسمان خواتا وارا ویلی قل اللہ و اللہ ویوال او امت از ما فا امانت کی خیانت مکوی او امت از ما دا من جان یوم ریان چې تاسو ته خدای در کړی دي پر دغه باندې ظلم مکوي سبحان الله عجب رسول پر حال باندې دا نه جوړي پر منبر من جان یوم ریان لا پیاو ډوډۍ یو ځای ور سره خوري و هي استه مه د خونه ته مباسي هر شي چې تاسو خوري دوی ته ور کوي هر شي چې تاسو چې شي دوی باندې چې شي هر چیرې چې تاسو بيجړي پر هغه ځای دوی پر واس دا رسول الله سلام وویل قل اللهم قد بلغت الناس ايه خدايا ما استاو انسانانو تا پیغام برسو اتيعوا ولاة اموركم ولا تعصوهم وان كان عبدا حبشيا
فإنه من أطاعهم فقد أطاعني، ومن أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاهم فقد عصاني، ومن عصاني فقد عصى الله. محمد رسول الله والأمة آخر وسط مدادي تتاسي دخفل وقت وأميرانو وحكمانو فاشا قدر داني وكي أو دد إطاعت سمد شريعة سر قبولكي او امت از ما کچا د خپل حکماو د خپل امیرانو اطاعت وکي واکه زما هغه وکي کچا د دوی مخالفت وکي واکه زما هغه وکي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په وسط کې وویل ول ای انسانانو ايها الناس اكرموا اصحابي واحسنوا اليهم واحبهم. زما اصحاب وتا استفات کیږي، زما د اصحاب عزت وساتي، زما اصحاب ته په احترام ګوري، زما د اصحاب سره محبت کوي. ولی فان خیر الناس اصحابي، خیر د انسانانو اصحاب زما دي. پنځم پلا محمد رسول الله په وسط کې وویل قل الله الله سترګې د اسمان ولوري ته واړولې. قل ايها الناس عليكم باهل بيتي، ګورئ چې زما اهل بيت ایر نکي، امام حسن و امام حسین ایر نکی، زما اولاد ساداتی دا هیر نکی. و علیکم بحب حملت القرآن، اغا توک چه قرآن وای یا قرآن فیادی دا اغوصر محبت کوی. و علیکم بحب العلماء، محبت ملایان وکی. ولا تبغضوهم ولا تحسدوهم ولا تطعنوهم. اے امت زما، زما د امت پر علماء باندې طعن موایا، زما د امت پر علماء سر بغض مکوي، زما د امت د علماء سر حسد مکوي. او محمد رسول الله د منبر پر سر باندې وویل ول اے امت، من احبهم فقد احبني، ومن ابغضهم فقد ابغضني. کچا زما د امت د علما سره محبت وکي واکه زما سره محبت کوي، کچا زما د امت د علما سره بغض وکي واکه زما سره بغض کوي. محمد رسول الله فخفل وسط کې وویل قل ايها الناس عليكم بالصلاه الخمسه بالجمعه، من په جمعه کوي ګوره حساس نقطه ته د رسول الله عليه السلام متوجه سي، من په جمعه کوي او داس همیشه تازه کوي، رکوع و سجده مسنه کوي، اعداد خپل مال د زکات کوي. رسول عليه السلام وویل من لا يوجي زکات ماله لا صلاه له ولا جين له ولا صوم له ولا حج له. رسول عليه السلام وویل واوري کچا د خپل زکات مفروضه مال ور نکي، د دروازه خدای صحیح نه ځني قبلوي، د دل من خدای نه ځني قبلوي، د جين خدای نه ځني قبلوي. رسول عليه السلام والأو إنسانانو قد بلغت أيها الناس احفظوا ألسنتكم، جب مدغيبة وساتي، جب مدرواغ وساتي، جب مدبد قماني وساتي، استرقموا أشكلاتيكي، صداقت مكار واخي، ولا يغتب بعضكم بعضا، غيبت مكوي، ولا تظلموا ظلم يود بل مسر كوي، او برحم سايقانو بان يتجاوز مكوي. حضرت محمد الرسول الله خفل فوسط حساس نكتبان رسول عليه السلام ففايك دخفل وصايا وويل قل اي امت ازما اوصيكم بتقوى الله، اوصيكم بتقوى الله، وصدر تكون فبير سر ده خدايا كده خدايا تخوى بيه يشني او ده خدايا تخوى بيه يشني. ففاك رسول السلام عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، قور ازما سنت تنكي سنت ده خلفاء قانو الراشدين تنكي چه چارياري كبار. رسول عليه السلام فوسط كيوهل قوري كي فدغة ذاكي مجرى نسو فكر كويدل ده. رسول الله صلی الله علیه و آله خیر د انسانانو دغه څوک چې دغه ژوند دیږي او پر ما ایمان اوري چې اصحابو ولی او په صحبت رسول الله علیه السلام شرف سی. ثم خیر الناس من بعد الذي قرن يلونهم، دا خیر د انسانانو هغه کسان دي چې دا دوی ته نږدې دي. ثم الذي قرن الذي يلونهم، یعنی هغه اصحاب سوله ابل تابعین سوله دا بیا تابعین، بیا نو هغه خیر د قوم دي چې بیا دوی ته نږدې دي.
ثم يجيء من بعدهم قوم يؤمنون به ويضيعون الصلاة ويتبعون شهواته ويدعون ما أمرتهم ويأتون ما نهيتهم ويفشون الذين بأهوائهم. دريم أبلا أصحاب كم لارة تابعينهم لارة تبع تابعين كم لارة يوداسي أمت بزما راسي وإيمان لرو مقال منز بزائر كبير هارت چې مازنی منه کړی دی به پکاست کوي هارت چې خدای منه کړی دی به کوي خدای چې په امر کړی هغه به کوي دا چې امت براسي چې په ناک به قسمونه اخی دا چې امت براسي څوک به شاهدی ته نه غواړي دوی به په ناک شاهدی ادا کوي دا چې امت براسي چې په امانت کې به خیانت کوي دا چې امت به میراسي چې په خبرو کې به دروغ وایي داش امت براسي چې علم به کوي عمل به نه پکوي داش حال براسي پر امت باندې می چې علم به ورکسي جهل به ډیر سي حیا به د سترګو څخه د ښځو ورکسي سدي به بی حیا سي فحش ویل به ډیر سي درواغ به ډیر سي آزار د والدینو به ډیر سي قطع د صله رحمۍ به ډیر سي حسن خلق به ورکسي هیڅوک به د بره سره په ورین تنګي خبرې نه کوي. اے امت ازما آخر با داسی حال راسی چی جن برا تولیج دا دنیا تا و مجنی منوری تا با جن داسی را تول سی لکمار چی دا غار و خلی تا تولیج ارورا اوز که تاسو فکر وکی هم اغا اصر و زمان دا رسیدلی دی چی دا دغا قسم فتنو بلاو چی ما یاد کلی مخی دی قرار قرار دا اسلام جن د مسلمانانو د مابین څخه ټولیږي او مسلمانان د آفاتو بلیاتو سره مخامخ کیږي. آل حضرت صلی الله علیه وسلم مبارک پس له دغو وسیتو څخه چې اصحابو چې وکړه نو د منبره مبارکه څخه راکښته سو. کله چې رسول علیه السلام د منبره څخه راکښته سو د منبر د خوا څخه یو اواز راوخته اصحاب لي يا رسول الله منبر سواي والمنبر جاري شي يا رسول الله تزما تخدي صوب پر ما دريجي بیا پر دغه جنو باندې رسول عليه السلام مبارک د منبر ته خدا اماني واخستل لا سي پر منبر کي شوي محراب تراغي کتابونه راوړي وای رسول عليه السلام د خپل ذکر په محراب پر ومشلاوه کله چې د مبارک خپل دیگر محراب ته نږدې کی د محراب ته داسې ژړا پورته سوله لکه یوه کونډه ښځه چې یو ډېر نهایت مشفق دوست ځینې ځي په داسې شکل باندې د دې محراب ته ژړا پورته سوله. اصحاب کرامو څه روایت دی وایي والله په ګرد مسجد نبوي کې داسې دیوال داسې ډبره داسې شګه داسې ریګ داسې درخت داسې بلک نه و چې په جدایي پسې د رسول علیه السلام یې چکې نه وړي. رسول علیه السلام د مسجد نبوي صحن ته راووتئ اصحابو مهاجرو ته ورسېدي ودرېدي ول او مهاجرو د خدای په امان زه ستاسې یم تاسې زما یاست هجرت مو راسره وکئ زما پر سر موهل وخلل کورونه مو پرېښول وکافرانو ته وطن مو پرېښوئ ستړیاوې مو یوړې غذاوې مو وکړې زه ستاسې ته راضي یم الله دې درڅخه راضي سي. یاره عجبه دا خدای اماني زور غواړي داسې لږ تصور وکئ یو پیغمبر یو سردار عالم چې د امت ته د هرې فرقې ته خدای اماني اخي دا به څه پر انصارو باندې را او انصارو تاسې زما سره مدد وکئ تاسی زما سر احسان کړی وو تاسی ما ته کورونه راکړه زه مسافر راغلم قریش را وایستلم ظلمونه را باندې وکړه اوس دا دی راغلم تاسو زه ونازولم زما په جن کې مقامک وکړي نو زه ستاسی یم تاسی زما یاست. محمد رسول الله د امت د شدو صف ترالی د شدو لاسونه د محمد رسول الله په لمن کې بند و چې غارې وهلې دوا احمدا و محمدا فریاد یې پسې وهه خدا امانی د دې امت د شوز ته واخستل د کوچنیان ډله ولاړه وه د مجنی منورې سره نیم سر کوچنیان ټول راټول سي وه د محمد رسول الله په فراق خدا امانی دنیا اخستل. رسول الله سلام د کوچنیان ډلې ته ورسې ودرې دی وای کوچنیان چې غاری وهلې ژړلې ول یا رسول الله ته موږ کې ډېر داسې اتمام شته چې پلرونه مو نه درلودل مگر ستا لوی شفقت
مرتخ خپل د پلار الفت هر کړي وو او اس من نن اعتماد کړي وو چې محمد رسول الله فقرات خنه نوځي او مرش پریږدي رشتان دغه سی وروره ولی یو ورځ وای د اختر و په خبره کې خبره دي ورځ د اختر و رسول الله سلام را روانو یو یتیم په کوڅه کې ولاړ دی جاړي رسول الله سلام ورغی د سره په غیر کې نه ځای ولی جاړي ول پلار نه لرم خالی نه لرم رسول الله سلام ورته الله د زوی زما دی پلار سم بی بی فاطمه به دې مور سی امام حسین امام حسن به دې ورور سی بس کی دی او سبحان الله داسې به ونه کی وای ګرمې ته کوچنی راوتی خوراک خندل کالی اغوستی و د مجنې منورې کوچنی نور ته تاسو سعال جړل ول عجب پلار مې پیدا کړ څوک ول محمد رسول الله مو پلار دی بی بی فاطمه مې مور ده امام حسن امام حسین ورونه وای په دغه ورځ چې رسول علیه السلام مستیتي نبوي ته دلتی دغه کوچنی چیغې وهلې دومره چیغې وهلې چې ټول کوچنیان یې ژړول کوچنیان ته هلکه ولې دوني ژاړې ول زما حقیقي پلار اوس مړ کی زه په هغه پلار دوني خوار نسولمه لکه په وجود د محمد رسول الله وایي زه دې تر تا قربان کړم یا رسول الله موږ هم ستا په فریاد ستا په عشق محبت ستا په ستاپ هغه علاقه کې چې د سر لرو یې یا رسول الله سلام غرق طرف یو بې له تا څخه بله لار نه لرو رسول عليه السلام مبارک د مسجد نبوي څخه کور ته تشریف راوړي او تبې پر د مبارک باندې غلبه وکړه د ابن مسعود رحمه الله څخه وایي روایت دی وایي دغه ورځ تبه د شدید اسول وایي زه ماښام ورغلم پر رسول عليه السلام مبارک باندې یوه ډوبټه اواره وه د دې ډوبټې ته داسې توچ راوتی داسې ګرمي راوتل چې د سړي لاس وسوځل کېږي ما ورته وویل یا رسول الله ولې داسې ډېر توجې ول ما رب ته دعا کړې ده چې خدایا هر څه مرضونه او ناجوړي چې ته زما پر امت پر زکندن کې راولې هغه ټوله پر ما تېر کړه خو زما امت د سخت زکندنه د سخت ناجوړي وسه او امته آیا ته هم د رسول علیه السلام سره یو څه وفا کړې ده رسول علیه السلام خو په خپل ژوند کې ستا غم پر خپلو اوږو باندې داسې واخیستې چې ستا ټول طبي او ناجوړه یې پر ځان باندې وخت د سپېدو سو حضرت بلال رضی الله تعالی عنه اذان وکړي اصحاب راله په جماعت کې ودرېدل روشنایی کېدل کرار مگر اصلي چراغ نه راتی او که ورځ راسي چې محمد رسول الله نه وي نو ورځ څه روشنایي لري اصحابو ګړی په ګړی سترګې دروازې ته اړولې بلال رضی الله عنه بې طاقته سو په دروازه کې کرار غږ وکړي ول الصلاة یا رسول الله اصحابو صفونه وهلي دي روشنایي سول لمر راخیږي را ووځه د مبارک د لوی تبې ته سر سترګې رونې کړې بي بي عائشه ته په غېږ کې سر پروت و د دې مبارک پر مبارک مخ د مرغلورو په شان اوښکې لارې روانې وې ول ای بي عائشه ته غږ دی ول یا رسول الله صلی الله علیه نارې وې چې جماعت ته راوځه رسول الله سلام سترګې د اوښکې ډکې سولې ول بلال ته ووایه ورتا تاسو نن موږ به ما وکي تاسو نن موږ به رسول وکي ابو بکر صدیق مو هوجي د مغسل منځ دی ورکی بیا شتي صدیق یې دا غم زهري ورته ورکی فجي اني والدك ابو بکر صدیق مو تعال را لیت محمد رسول الله سلام ایت د مغسل ابو بکر صدیق مو ورته زده هغه محراب طاقت نه لرم چ محمد رسول الله به مخبر قبله ورته درې دی نو حضرت عمر فاروق نو ته امر حضرت ابو بکر صدیق نو کوي چې ته د وخت د په محراب کې نسم درې دی لای دلته چې صفنه وته رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا چې ته ول پر مانده وته دل څو یې غند او ماتر سره ولک چې دریلی ول ته مات ماتر دی او جوات کو دې دروازې ته په خاور کې دا پر د پورته کې چې زه وګورم چې زنه امت پس له ما څخه څنګه لمونځ کوي
ایا امت منس کی کی نکی تی بیا شتی سدیکے محمد رسول اللہ تروج ورا کس کی پشو گپ خاور کی را وس کا و پر جیتا دی مبارک ور تول لکچی او حضرت عمر فاروق هو المنذر کی دول ننا شابک ابو بکر صدیق نو پیدا کی اٹھا دم خسر تخلی فز مائے برت آل ورغي چه ابو بكر صدق لو جنا مغتي رسول عليه السلام اي حضرت عمر فاروق لو برت ترشاسو حضرت ابو بكر صدق لو چه ميراب ترالي ميراب كي زان سمكي ده ميراب تيوز گير وي پورتسو بيد رسول الله پر لاري مبارك دلال زوف كي ازارسو فمسكتو نبوي كي رنگتسو جلاسو لأ فكر وكي تاج اغحال نبي لدل جاري نوچ رسول الله په خاور کې پروت سایل ورته کاوه او دوی په میراب کې ولاړ و څه حال به و ستاسو اوس دغه حال دی چیرې یاست رسول الله مو نه دی لیدلی زه د اوږدو حاجبینو تندی مو نه دی لیدلی دا دې دغه مډک یاست چې غاری پس وایي که چیرې رسول الله مو لیدلی وای د ده شفقت مو لیدلی وای ته به ملا سهل وای یا احمدا و محمدا د سهار مونږه فار صورت فډېر ستړیا فډېر پریشانی فډېر غم باندې وکی ان حضرت سلام مبارک ناجوړي شجده کېدله تبي ورس په ورس زیاتې دله باندې وکی اصحاب کرام د دې پښتون تراتله یا ورز حضرت علی کرم الله وجو فج ورز کرالی حضرت محمد رسول الله علی السلام مبارک و مختکشه نسبی رسول سلام د مبارک و مختداسی وقتل ولی حضرت علی بیبی فاطمه د زهرا کی تکړه ول کور ده ول ورث بیبی فاطمه را ول امام حسن امام حسین را ول چې د فراق خدا امانی نیوا خمه حضرت علی کرم الله وجو لاری ولارسو پر بی بی باندې رغ وکي دی مبارک په دوه سو ټوټو پړلې پر سر کې ته محمد رسول الله مسکین نور شي نظر لو دی وکلو کلو یا فمی شنو لا سن تلا کی و امام عین یې سر په خاور لړل ایران نه استل کله چې امام عین خپل نیکه جان ولیدی چې پروت دی سر یې تړلی دی بیبی فاطمی سر پر ځیګر ورکښېږوي رسول الله په غېږ کې ونیول وی ژړل ورسره د بیبی فاطمه زهرا نه اواز ډېر په زور رسو حضرت علی کرم الله وجهه نو کې داس په درد ورته ویل ول مشاړه ډېر هم مسجد نبوي کې اصحاب دي رسول الله سلام ته ای علی پر خود کو نظر او باندې مالګ مته پر نه جوړ جاړي بغزار تا بریزار خون آب گرد دیده آنگی دیده کیار گید پریر ده چو اجالی ایت سرگو دا واقع ندلی دلی دادا چی ده فراق واقع ده تیدر آرش زور واری بی بی فاطمت زهران لها و رسول علیه السلام تول ولتز مرسخه دی ده مبارک پا غشت کور تول تمجاره دی مبارک بیر تا وخدل بیا وخت بیا شي چی سې یې کمه پښتنه دی وکړه ول ای بی بی فغه ساعت چې تا خدا امانی اخستل ودی جړل بیا دی ولی بیر تا وخدل ول رسول الله سلام را ټول چې تمجاره اول څوک په فصله ما ته تیږي راته شرابسه